ریسکیو 1122 مردان ٹریننگ ونگ کی جانب سے خدمتگار کور ویلفیئر آرگنائزیشن کے نوجوانوں کے لیے فرسٹ ایڈ اور آگ سے بچاؤ اور بجھ جانے کے حوالے سے ٹریننگ کا انعقاد کیا گیا، جس میں ابتدائی طبی امداد اور حادثات سے نمٹنے کی عملی تربیت دی گئی۔ اخلاقاروں نے کووڈ 19 کے ایس او پی سے بھی آگاہ کیا۔ خدمتگار کور آرگنائزیشن کے جنرل سیکرٹری افتخار بابو، پنان سیکرٹری ریدی خان نے سرفرست اعلی بشیر خان کی جانب سے ریسکیو ٹیم کا شکریہ ادا کیا اور کہا، ز دخل طرفا دخل آرگنائزیشن خدمتگار کور ویل پر آرگنائزیشن میں خان طرفا 1122 ڈیر جات مشکور امام او زمون کلی ته بالکل متاثر شوی دی چې نن کوم زموږ دا پروګرام دی د نوجوانانو لپاره د دوی د ټریننګ کوم شروع کړی دی، سیشن چدیږي دا نوجوانانو له هغه ټریننګ ورکوي چې کوم حادثې وشي، اور ولګي، ایکسیډنټ وشي، یا نور داسې په کلي کې یا په دې علاقه کې څه قدرتي آفات راشي یا حادثې وشي چې په هغې کې د دوی د خپلې مدد آپ باندې د دې خلکو مدد وکړي. زمون کار د مدد دی، دا یو فلاحي تنظیم دی او دا د 1122 په تعاون سره دا سیشن دا چلیږي. مونږ دوی ډېر زیات مشکور یو چې دوی د میا خان کلي ته راغلی دی او زمونږ نوجوانانو له دا ټریننګ ورکوي، نو مونږ ډېر زیات مشکور یو. ان شاء الله د خدمت دا جذبه به مونږ وړاندې بوجو کې تربیتی ورکشاپ سے میا خان کے نوجوانوں کو پیدا پہنچے گا اور وہ اپنی مدد آپ کے تحت ہنگامی صورتحال میں علاقے کے لوگوں کی مدد کر سکیں گے۔ میا خان سنگاو کی مدد ٹریننگ انعقاد کرے دے فرسٹ ایڈ حوالے سرا، نو فرسٹ ایڈ د دې مقصد چې دې علاقې کې یو سړی یو اټیه وشوه یا یو هارت اٹیک پیشنٹ دی چې بیفور زموږ د راتلو نه مخکې داسې یو فرسٹ ایډ ورته ورکړي چې هغه هسپتال ته رسي چې هغې نه مخکې ده ته هغه سہولیات فراهم کړي شوي چې دې کې وخت بچت راځي او ورسره ورسره چې کوم دی د فایر حوالے سره دا نقصان کمیږي، چونکه فایر خو چې لګي نو دې کې 2 سے 3 منټې خوک چر دے روک تھام اول نہ انہیں شو انہیں سر سیچ کے انہیں شو ندا یو غٹ نقصان دا دینا جوڑی دی شی دا ڈیٹ ٹریننگ مقصد منگوا چر روک تھام مو شی نقصان کم سے کم شی او خل کو تا زیاد نہ زیاد فائدہ ہو رسی۔ تو منگ دا ریکویسٹ کو دا اویرنس بارہ کی چھ کائنڈلی تاسو مہربانی کرے چھ منگتا تاسو 1122 باندھے تاسو پیک کال مکے تاسو توجہ نہ کہ دیشی یو داسی حدیثہ راغلی چھ اگر ډیر زیاته دغی ایمرجنسی دغی او دغی دوجہ نہ تاسو پیک کال منگتا کڑے نو دغی دوجہ نہ تاسو جے گم دے کم ایمرجنسی ریئل ایمرجنسی نو تاسو دوجہ نہ د انسانیت یو ضائع کی دیشی، نو کائنڈلی ز تاسو دا یو ریکویسٹ کو ما چھ تاسو زمنگ پ 1122 باندھے چھ گم دے نو پیک کال مکے اسی بیس وغیرہ چھ گم دے، بلکہ یو بلدا میسج دے چھ تاسو قلم تاسو چرتا پرو باندې روان یا تاسو په ټریفک دغه کې نو باقاعده زمونږ ایمبولنس تاسو لار ورکوي. د ټریننګ سیشن مقصد په خلکو کې د ایمرجنسی د ډیل کولو په حواله سره آگاهی ورکول چې د ریسکیو سروسز یا د ایمرجنسی سروسز د راتلو نه مخکې هغه نقصانات د کم نه کم کی. ان شاء الله د دې ټریننګ سیشن یا د دې آگاهی ورکول نه بعد به امید ان شاء الله چې همدا خلک زمونږ ملاتړ وي او د ایمرجنسی په دوران کې به همدا ارګنایزیشن د دې دا ورکران ام ریسکیو سره څنګ په څنګ باندې ولاړ وي او د هر ایمرجنسی په دوران کې به ریسکیو 1122 ته هیلپ ورکړي. د دې ټریننګ سیشن نه بعد به دا څومره کسان چې وي دی ته به مونږ باقاعده د بی ایل ایس سرټیفیکیټس ورکو. د بی ایل ایس ټریننګ کې دی ته د سی پی آر، بلیډنګ کنټرول، سنیک بائټ، برن، بلیډنګ فریکچر دغه سي څومره قسمه چې نویت ایمرجنسی راځي دا به دی ډیل کولی شي او هر ایمرجنسی په دوران کې کدا سي مونږ ته سیوا د مین پاور ریکوایرډ نه دا کسان به بیا مونږ کار کوو.